ما پسی پا کم محبت جاری یا با دا بی ننگمون پاغیدن کلم او یا با کلم دا پختانو کسی وی جاری دا سڑی رو علاقی دیرو غیرت من درونو نن با تاسو دا ما خبری دیرے پا تفصیل سر ہو رہے تاقی وجہ دادا چه کمی مسئلی دی منتا نو دا آغی نا انتظامیا چه کم دی نو آقا بے حبر دا نن من پا دی چوک کی را گون شویو او نن من دا گا انتظامیا دا دی اقبل و مسئلو نا خبر کو زکا چه پینزاو یا کالو شو با پینزاو یا کالا کی زمون مشرانو مدونا چولی دی او منگا مدونا چولی دی خو پا دی پینزاو یا کالا کی زمون دی ریاست چی کم دی نو مون دا صرف بجلی را نکرده نو دا دیر دا شرم خبره دا زکا چی سٹیٹ دا گنی چی زده دی قوم مور ما نو مور کو چه سر دوم را ظلم نکی بلا خبره بلا دا یو خو پاک بلکل نمانو پاک دا بلکل نمانم آدھا گور دیده لی بلکل نمانم جی کلا دا گور دیده او بیا تا لین سپرڈن سر رابطاو کی نو آغا وی پارٹ دے ایس کس ما پارٹ مارٹ نمانم ایس کس ما جی کم دین وڈا گور دیدن نمانم دا برا سر نندل تا خلقے بل منگو تاسو جی کم بلونا جمع کو نو دا بلونا آیا منگا دا نازمانو سر جمع کو دا منگا دا حکومت سر جمع کو نو بیا دا خبره کوم چې دا ترانسفارمر چې کوم دی نو دا د دې قوم پراپرټي ده او که دا د دې حکومت پراپرټي ده چې کله ترانسفارمر وسوځي نو بیا به زما رونه په کوڅو کې ګرځي او 1500 روپۍ به راغونډی وي ترانسفارمر سوځېدلی دی هغه دا به را سره نن په دې میدان باندې حل کړي انشاءالله او دا به پې منو چی ٹرانسفارمر رو سوزی دا نو ما تبا پا چو بی سوگنٹو کے نوے ٹرانسفارمر لگے دستا زی موہری دا بلکل کم دے کی پارٹ آگے نو پا بوگی انٹو کے با ما تا پارٹ کلیر کے دامستا زی موہری دا بل تا چی کم پریویٹ کسان را ہواری نو بیا کل یو تو ویدل پیسی ورکا و کل پس تو ویدل پیسی ورکا نو بیا تو ڈیوٹی رسکے او تو تنخواہ دا سخبر اخلی نو یا دا وابدہ فریلا او یا چکم دے نو دا دی مسئلی حل رو باسا بل تا چکم ملٹیج شروع کرے دے دا کم ملٹیج نو تا دا منگ دا غریبانان رونا دی چکم دے دیاریو کی 500 روپے جمع کی دوی زان لپکے والی دوی دیاریانی جمع کی دا یو کال دیاری کی دوی جمع کی نو دی پیزان لپریج والی نو ستا دا لاسا چکم دے ستا دا لاسا چکم دے نو تاغ مسئلی دی غریبانا نو رون دو جون دی نن برا سر دا مسئلہ ہم چکم دے پا دی میدان بانے حل کی تو انتظامیتا دا خبر کوم چی دا ہو را دا روڈ با ترحاغ پوری بندی ترحاغ پوری چی سو پوری دی را سرا دا دی غریبانانو مسئلی نی خل کری چی دی غریبانانو مسئلی نی حل کی گی واللہ که تم رانا پا وابدا کی گی نی واللہ که تم رانا پا کنسر دا ولٹیج مسئلہ برا سر حل کی دا لوڈ شیڈنگ مسئلہ برا سر حل کی دا ٹرانسفارمر مسئلہ برا سر حل کی او دا یو خبر کوم چی یو خوا خلق دا گرانے للا ستنگ دی بل خوا چی کم دے نو روزگار نشتا بل خواہ پہ تا یو ناروان ظلم شروع کرے دے یو جبر دے شروع کرے دے نو دا دغا ظلم او دا جبر حلاب نن ضرور دے میں انشاءاللہ او نن بزستانا دا دید حق تا پوس کوم نن بزستا کریوان تا لاسا چوم نن بزستا انشاءاللہ نن با یا بدا دا وابدہ سیزم او یا برا سردہ مسئلہ دل دا حلکے دکا چھے دا وابدہ انتظامیہ نشتا دا وابدی انتظامیہ زکا نشنا چھے منگ کلا پارٹ راشی او منگ وابدی تا ڈیلے پونو کو نو یو خو ڈیلے پون نو چھتے نو چھے کلا بیادا لین سو پڑھنگ سر را بیتاو کو نو آگا ہوئی چیرا دا ما سر پا گاڑی کی تیل نشنا او ما سر ڈریور نشنا دا
دا څنګه انتظامیه ده دا څنګه قانون ده دا څنګه ملک ده دا غه جمهوریت ده دا غه نظام ده دا ملک مونږ سیګو د دې خلاف مونږ روتیو او ان شاء الله د دې بدینن تفوس کو نن برا سره د دې مسلې حل رواسي نن برا سره د تکینی نن برا سره دغه مسلې حل کړي او چې دغه نه حل کړي والله چې د دې ګریوان تم لاس واچوم والله چې د دې جن ګریوان تم لاس واچوم او ان شاء الله چې تاسو را سره نو زه د هیڅ چا پروا نه ساتم برا سره ختمه چې د شډول لوټ شډې مکه را سره چې اته کې انت درا سره وکړو او ما ته کې انت لوټ شډې مکه ټریپنګ میپنګ دې نه باندې اډانی نه مانم بلې او استاد اجازه ده غړي نه مانم عزت مند ورو ان شاء الله په دې اوسره موږ خبره کوو چې چوسې براغه غما سره خبره وکړه موږ به یو سو مذاکراتي مرګري کینو تاسو په مشوره باندې مشران مکینو خپل ها ها تارانو سره علي سره خبره کوو چې خلکو ته تکلیف دي زه دا یو خبره کوم ما اسې چوسې ته وې چې ګوره که خبره زمنګ حل نشوا نو موږ به مازیګر بیا اوسو بیا به اوسو ټول موږ سره دا ان شاء الله دلته زمنګ په आवाज باندې دا غریبانو وروڼه را پاسي نو موږ هر ټیم را پاسي دي شو عزت مند وروڼو ان شاء الله که خیری موږ مذاکرات لپاره غوي وي موږ قوم تکلیف کې چول نه غواړو قوم ته تکلیف هم زمنګ وروڼه چې کم پرور ولاځي ای سره زنانه دي ای سره بیماران دي ای سره بچی دي او موږ سره دې تدا خدا چې موږ روزو ان شاء الله موږ به دا مسائل به حل کوو بل زه په اخره کې یو قرارداد تاسو په وساتات سره پیښ کوم چې په سودان کې سویډن کې چې کما د موږ د قران پاک زمنګ خو کتاب داغه چې کما به دغه شویلا او هغه سوځیدلې شویلې موږ داغه مسلمانان پر زور مزمت کو موږ ته پاغه باندې ډیر تکلیف رسیدلې دي داغه د دې وخت مناسبت سره تاسو علاقه دار قرارداد دي تاسو ته منظور دی کړ ظلم شوی دی دلته په کلیاس کې چا شرارت کړی مرداباد سویډن مرداباد سویډن مرداباد سویډن مرداباد موږ داغه خبرې ډیر زیات مزمت کو زموږ دلته ډیر تکلیف رسیدلې دي او دغه مردارانو ته دا وایو چې خدای پاک موږ له پکو تورا کې ان شاء الله دا سر باندې موږ په خپل لا سبحان قلم کو ان شاء الله دا انفارمیشن چې ټیم ساډي روپی کې 1 سال او دا ویډیو ری غریب کورنې سره تعلق لرم زه دا ولی محمد لال اړې رضاعت شکریا دا کوم د ډېر خپل خبرې وکړې او دا څه چکیږي او دا څه روان دی دا څه شوې دا بالکل حق او سچ دی دا سر ډیرو ته دی چار سدی ته دی شنغر ته چې دا گیس راغلی دی نو دا ملي رهبر ابتاب محمد شرپوس هم راوستل دا مشران گوا دی دی خبرې نو زه دی موجوده حکومت ته دا ویم چې تا په دې سترګو باندې کمی پټه لګولې دي گیس ته پښتونخوا دی بجلی ته پښتونخوا ده او بلیږي په پنجاب کې دا کم ظلم دی کم ناروا ده غدي ولې تا ته زمونږ د پښتانه جولاګان ښکاري نو زه دی موجوده حکومت ته دا ویم خو دا نیګران دی او کور یو دی پیش ویلو په پټه روانه ده بس پټ غل باچا دی نو زه دا ټول نیوري په دې میډیا باندې زه دا ښکاره ویم چې زمونږ پښتونخوا سره دې ظلم نه کیږي دا کم ظلم چې روان دی دا دې بند کی او دا ریاسې بند کی چې دې لپاره دا پښتانه بار بار نه روزي نو زه ټول سیاسي مشرانو ته دا ویم چې دا مونږ په دې وطن کې دا کم حالات روان دي بس کې کدې مخنیوي وکړي ځکه چې غریبانان تباه او برباد شو تاسو خپل سیاست چمکاوي او دې قوم غریب پزما کدن دکو بل دا زمونږ په دې پښتونخوا کې او په دې تمام دنیا کې زمونږ د قران زمونږ د پیغمبر زمونږ د صحابه په شان کې چې دا کمی ګستاهی کیږي بل دې ردیم خپوره مخنیوي وشي ځکه چې دا سلو د ټوکی نه دي د دې زمخه د دنیا باد ده ګورا په سوریان کې چې پرون نه بلر زمونږ د پاک قران مجید کوم به همتی شوی دا نو موږ دې موجوده حکومت تم دا وایو او دې ټول دنیا مشرانو ته دا وایو چې د دې شي مخنیوي وکړي.